السلام علیکم ګرانو کتونکو د پښتو ادبی پروګرام د کور سره شهاب عزیز ارمان حاضر دی هیله ده چې تاسو به روغ جوړ یی زمونږ د شلمې صدی په ډیرو لویو لیکونکو او په استادانو کې ځینې داسې وګړي هم دي چې هغه په یو وخت د ادب د میدان شاسواران هم وو ورسره د هغوی نوره پوهه او علم خصوصا دینی علمونه په هغې کې هم ډېره زیاته تجربه حاصله وه بلکې هغه فارغ التحصیل عالمان وو د هغوی د خاندانونو د کورنو یو پوره علمي پس منظر وو او داسې شخصیات وو چې پوره پوره کورنۍ چې وې نو هغه ادب او علم سره وابسته وې په دغه کورنو کې یوه ډېره ناموره کورنۍ د کاکاخیلو هم ده چې د هغې علمي او ادبي کارونه د چا نه پټ نه دي د کاکاخیلو په میاګانو کې ارواښاد پروفیسر سید میا تقویم الحق کاکاخیل صاحب یو نوموړی ادیب دانشور نقاد محقق مترجم او شاعر و د میا صاحب د کار زیار خدمت شخصیت او د ژوند په حواله باندې د ادبکور مبصر او تجزیه کار حنیف خلیل صاحب به مونږ سره خبرې اترې کوي ډاکټر صاحب ته اول هرکلی وایو ډیره مننه شهاب صاحب ډاکټر صاحب میا صاحب یو ډیر لوی عالم فاضل شخصیت و د هغې علمی کار که د پښتو په کلاسیکي او زوړ ادب باندې دی او هغه که په جدید ادب دی یا هغه د یو ماهر تعلیم په حیثیت دی نو هغه خو به مونږ وخت په وخت په دې ناسته کې په هغې خبرې اترې کوو خو زه غواړم چې اول تاسو د هغې د ژوند په حواله باندې کوم اهم معلومات دي چې زموږ ګرانو کتونکو ته ورکوي ډېره مننه شهاب صاحب لکه چې تاسو هم په خپل انټرو کې اشاره وکړه چې میا تقویم الحق کاکاخیل صاحب د یو ډېرې علمي کورنۍ سره تعلق لرلو او دغه علمي کورنۍ داسې وه چې د دوی پلار مرحوم حمیم ګل صاحب او د دوی څلور وروڼه هغه ټول د پښتو فارسی عربی لیکونکي وو کتابونه چاپ دي او د پلار یې هم ډېر لوی عالم فاضل وو تاسو ته پته ده چې هغه ځان سره به کاکاخیل لیکلو نو دا ټول کاکاخیل د حضرت کاکا صاحب اولاد دی جی جی او حضرت کاکا صاحب چې دی د هغه په هکله دوه رایې دي یو رای دا ده چې دا بنیادي طور په نسل خټک دی او یو رای دا ده چې دا د عرب نسلونو کې د سید خاندان سره تعلق لري میا صاحب به دې طرف ته زیات مایل وو چې مونږ سید یو او ځان سره به لیکلم سید تقویم الحق کاکاخیل نو چې د کاکا صاحب اولاد دی نو کاکا صاحب مې په سیادت کې اچولی دی او بیا د کاکاخیل خاندان سره شجره هم شته چې حضرت کاکا صاحب د چا زوی و هغه د چا زوی و هغه د چا زوی و نو دغه شان دا سلسله چې دی دا بیا حضرت امام حسین علیه السلام ته ورسی د څو نږدې امامانو په ذریعه هم نو د هغه شجرې مطابق میا صاحب چې دی دا دی کاکاخیل او د ځینو نورو تحقیق کوونکو څېړونکو تر مخه که کاکا صاحب خټک وي نو بیا ټول کاکاخیل چې دی یا د کاکا صاحب ټول اولاد چې دی بیا خټک دي خو مونږ تقویم صاحب داسې پیژنو چې دا د سید محمد تقویم الحق کاکاخیل یعنی د کاکا صاحب اولاد او د سید خاندان سره تعلق په 1928 کې د دوی پیدایش شوی دی او په 1999 کې د دوی وفات شوی دی تقویم صاحب چې دی د دوی والد صاحب خو مولانا حمیم ګل دی د دوی په دې شجره کې چې پاس لاړ شي نو یو بل هم په کې حمیم ګل شته د ده په دې نیکونو کې او د دوی چې کوم وروڼه وو سړی حیران شي چې هغه ټول ډېر لوی عالمان او د پښتو خو ډېر لوی ادیبان وو تاسو سید تسلیم الحق کاکاخیل د هغه کارونه وګورئ کتابونه وګورئ ډېر لوی نوم او ډېر عالم فاضل شخصیت دی د پښتو ادب په حواله تاسو سید تکریم الحق کاکاخیل وګورئ چې هغه به ځان ته لیکلو روغ لیوانی نو د هغوی کتاب بی بی نوره هم د هغوی ځینې مقالې هم د هغوی ځینې نور لیکونه هم او د هغوی شاعري هم هغه زموږ د دغه دور ډېر اهمیت وړ ادب دی تاسو د دې یو بل رور دی تنعیم الحق د هغوی مضامین او مقالې چاپ شوي دي او دغه شان د دوی پوره خاندان چې دی هغه یو علمي خاندان دی
د دې په دې علمي خاندان کې د اسلام او د دین او د عربی او د اسلامیاتو روایت خو ډېر پخوانو تر دې چې د تصوف او د تاریخ او د فلسفې د حکمت او د منطق د مطالعې د میدان هم د دې ټول خاندان کې هغه رایج و خو دا د پښتو ادب چې کوم ځانګړې حواله ده نو دا هم د میا صاحب ته د خپل پلار نه په میراث کې راپاتې ده د دوی د والد صاحب مرحوم په هکله ډېرو خلکو ته پته نشته چې هغه حمیم ګل صاحب مرحوم چې هغه د پښتو د کلاسیکي ادب ډېر پوه ځیرک لوستونکی کتونکی او عالم فاضل شخصیت و او بیا به دغه دیوانونه چاپ کول هم او ساتل به هم خو د چاپ کولو هغه مراحلو ته د دوی والد صاحب راونه رسېده دا چې کوم د علی خان دیوان میا تقویم الحق کا خیل چاپ کړی دی دا منصوبه اصل کې دوی د والد صاحب و او د دوی والد صاحب چې هغه په علی خان کارم کړی و معلومات یې راجمع کړی و د کتاب په تدوین کې هم ډېر کار کړی و خو هغه کلمي نسخه او هغه کتاب د مولانا حمیم ګل صاحب د تحقیقاتو سره چاپ نه شو نو دا تقویم صاحب ته راپاتې شو تقویم صاحب بیا په هغې چې کوم کار کړی دی نو په هغې به موږ وروسته هم خبره کوو خو زما مقصد دا دی چې د دین اسلام د تصوف د تاریخ د حکمت دغه ټول علوم و فنونو سره سره د پښتو ژبې او ادب د یو لیکوال او لوستونکي په حیث هم دا تقویم صاحب پخپله او د دوی ټول خاندان چې دی هغه ډېر یو ځانګړی مقام لري یعنی مطلب دا چې مونږ من جمله ویلی شو چې سته مونږ یو علمي خانواده او کورنۍ وویلی شو نو هغه بالکل هغه ټول تعریفونه په دې کې وو ښه وه تاسو زما به بیا تپوس دا و چې د دې خانداني علمي حوالې سره هم خبره وشي نو هغه تاسو اسانه که خبره مو که راځو دغه د علی خان دیوان ته ما خیال دی چې دا د میا صاحب ړومبی اثر دی د هغې ړومبی تدوین تالیف دی نو که په دې لږه خبره وکړئ چې دغه وخت کې د میا صاحب څومره عمر و او دې سره چې کومه مقدمه ده او په هغې کې کومه رایه میا صاحب قایمه کړې ده چې د علی خان شاعري په دریو ادوارو کې تقسیم ده نو هغه تر ننه پورې هغه خبره منلی کېږي دغه تناظر به نظر کې ساتو چې د میا صاحب عمر دغه وخت کې څومره و د هغه علمي ذوق او پوهه څومره وه په دغه دا ډېره اهمه خبره ده ګورئ مونږ وویل چې میا صاحب په 1926 کې پیدا شوی جی په 1951 کې د علی خان دیوان چاپ شوی دی نو شپږویشتم نه 1951 پورې 15 کال عمر څلېرویشت کال عمر جوړېږي غالبا یا 15 کال نو دا 15 کاله خو داسې جوړېږي چې کتاب مخې ته راغلی په دې باندې ړومبی کار خو مولانا حمیم ګل صاحب کړی دی د دوی والد صاحب کړی او بیا د هغې نه پس په میا تقویم صاحب خپل تحقیق او خپله مطالعه جاري ساتلې ده نو هغه مطالعه خو 13-15 کاله پس منظر لري یعنې د دې مطلب دا دی چې میا صاحب په دې دیوان کار شروع کولو نو دا د 21 کالو زلمی و داسې اوس تاسو به حیران شئ چې د 21 کالو زلمی 3-4 کاله په دې مطالعه وکړه او پس منظر سره کار وکړو بیا مقدمه هم ولیکله حاشیې وضاحتونه نوټونه چې چېرته په کار وو هغه هم ولیکل او کتاب په 1950 کې چاپ شو او لکه چې تاسو اشاره وکړه چې په مقدمه کې د علی خان د شاعرۍ درې ادوار یې هم متعین کړي دي نو د هغې معیار ته هم سړی حیران شي خو دا عمر په نظر کې ساتل ډېر ضروري دی تاسو ګوره دې ته غور وکړئ چې د علی خان دیوان کله په ړومبی ځل چاپ شو په 1950 کې نو میا تقویم الحق کاکا خیل صاحب خپل نوم سره خپل تعلیم لیکلی و د تقویم الحق کاکا خیل اف اے یعنی دا رواج به دا و کنه چې خلک ډیګری ځان سره لیکي کنه فلان کې بی اے علیګړ نو دا بی اے علیګړ به ځکه لیکلی کېدو چې د علیګړ نه بی اے کول به ډېر لوی سند و ډېره لویه ډیګري به وه تاسو وزره دغه هم لږ بیان کې صرف چې دوی د دې مولوي فاضل او منشي فاضل ډیګري هم کړی وي بالکل دا چې کله که موږ دغه په تعلیم خبره کوو نو هغه تعلیم خو ښکاره خبره ده چې ابتدایي تعلیم خو د خپل پلار نه ترلاسه کوو دینی تعلیم وو بیا دوی د سکولونو د کالجونو د سطحې چې کله وکړي نو دوی د ماسټر امتحانونه پرایویټ کړي دي او سړی حیران شي په پښتو کې پرایویټ سټوډنټ او ګولډ میډلیسټ و یعنې دې باقاعده د یونیورسټۍ طالب علم نو د په پرایویټ طور باندې پښتو ایم وکړو فاست راغلو بیا دوی په اسلامیات کې ایم بیا په عربی کې ایم بیا په اردو ادب کې ایم بیا دوی په انګریزی کې ایم شروع کړی وای پرېښو
هغه یو نوکو نو تعلیمی کیسه خود میاسه ډیره مضبوطه و سو ایم ای ډیگری یو مخسته وی او پاره وخت کې پی ایچ ډی او دا رواج و نه غنی پی ایچ ډی به مخسته و خو هغه خو اونکا او دې سره سره چې کم مشهور سندونو نو هغه د مولوی فاضل او د منشی فاضل سندونو نو پاره کې به د ادم ډیره غټه برخه و نو هغه میاسه کړی دا خو زه اوس هغه خبرې ته بیا راځم چې دوی خپل نوم سره هغه وخت کې لیکلو ته کوم الحق کا خیل اف اف یعنی دا اف اف هغه وخت کې دومره لوی تعلیم غړل کېدو چې د دادې خپل شناخت جوړ کړی شي نوم سره دی لیکلی شي جی جی لکه چې ما تاسو ته د بی ای لګړ خبرو کا جی جی بیا به هغه نه پسته چې تعلیم لګام شو نو چا به لیکل ال ال بی بار اټلا فلان کې دا ډیګری به لیکلی لکه نن سبا چې خلک ځان سره پروفیسور ډاکټر وغیرہ وغیرہ لیکي الان کې موږ ته پته ده چې په سوونو پروفیسوران او په شلګونو ډاکټران غریبانان بالکل غریب دي علمي حواله سره خو یو ډیګری ده نو هغه ځان سره لیکي بس چې لیکي نو ټیک ده ډاکټر صاحب ورته موږ هم وایو جی او میا صاحب چې کوم دی هغه د علی خان دیوان په هغه مرحله کې کړو جی خو اوس چې هغه مقدمه ته تاسو ګورئ کنه نو زما چې زمونږ د محققینو نقادانو ته دا شعور په هغه وخت کې ډیر کم و چې د یو شاعر په شعري افکارو کې یو ارتقایي صورتحال ولټولی شي یعنی دا ډیره ضروري هم ده ډیره هم هم ده او بیا د یو اف ای پاس طالب علم په ذهن کې دا خبره راتلل چې کومه شاعري د علی خان د زلمیتوب کېدی شي کومه شاعري د علی خان د پوخ عمر کېدی شي او کومه شاعري د علی خان د اخیری عمر کېدی شي دا د افکارو نه اندازه کوي چې د علی خان په د افکارو کې شوخی او مستی چرته ده هغه کې د طب د فقه د حکمت د قران د حدیث ریفلیکشن چرته ځار په کم دور کې سمره شیرونو کې دي او د هغه په شاعرۍ کې شیری پختګي او فن فنی کمال صنایع بدای او نور سمره چړخونه دي هغه چرته چرته دي دغه افکارو نه دریا دوار متعین کړی او ډیر بهترین کوشش کړي زما خو ذاتی رائے ده چې د هر کلاسیکی شاعر یا تر دې چې د موجوده شاعر د افکارو چې بل څوک کتاب مرتب کړي نو په کار دا چې هغه د شاعر په افکارو کې ارتقایي صورتحال ته متوجه وي او دا تقویم سه په هغه وخت کې ډېر لوی کار کړو نو د علی خان دیوان یو کو د کامگار خان خټک دیوان مخ کې تسلیم الله کا کا خیل کړو پړم بیزل بیا تسلیم سه وو تقویم سه په شریکو کو نو دیوانو نه یو کو نور خو بل خدمات دي تقویم سه ډېر مننه سر ګرانو کتونکو موږ سره اوسې یو وړ دماغلو